Asam ki
Krishna, Padat Alumna, Yudhi, Sutra, Chara, Bay, Dasvola, Chada, Hamasha, Sinana, Shakarana, Uru, Data, Zerari, Dorvan, Madar, Faskin, Paradikin, Zerar, Zahana, Zahar, Shutani, Arabil, de Swami, de Purana, de Zahana, de Purana, Fazis, de Mavorti, Pomus, Ya, Pachar, Ya, Hatha, Shemuni, Vish, Swami, Numa, de Chao, Chidasya, Rubin, Chita, Palashata, Chita, Pumudasya, Deve Suna Mahanadama Che Laka Da Baseada aqui uma das que se exige de tudo e o salário que era falado por outro e a Mishpo Sinan Samohan também te salava com a violência do chão. Da Nezoha, Deshu, da Nezoha, da Nezoha, da Shazamundi, da Asya, Faz, de Agar Matlabo Dabo, de Mamundastro, Matatimur, Sul, Dama Pandai, de Dashata, Sarabe, Nagadesha Zeta, Vokat, Shuravot, Lamadashata, Mundemus, Pedanda, Palashata, Dabe, Mundemua, Daswa, Dabahpala, Mundemusa, Dabahpala, Mundemusa, Açaí, o Azeva, fazendo de Gudri, da Paz, estimada, na Flávia da Ló. Dália de Deipa, da Tki, da Ló, de Pecamur, de Sanitá, por tudo, de Roma, na Ló. Da Pataluk, na Ló, da Sartari, na Fabará, de Chidawa, de Teodá, o Roma, na Ló. Pecaluk, o Islam, que da Ló, Tiara e o Tabu, e agora o Tabiara, o Tibete. Tidrigo e o Buda, a minha Pamela, o Alma, a minha força, a minha Pamela, a minha Tabiara, o Tibete. Dadi, de Durma, de Vem para lá, meu Dade, bem para o Ati, que está o Ati, a Mundo Mano da Pamela. Aqui está, da Beja Solar, de Lua, Chazirama, Nadia Nisanam Tawa, Nadia Nisanam Tawa,
Ditje wali dala Hazrat Umar sallallahu alaihi wasallam ko unhone halat kiya ya dekh khabar hai ki je ramda Hazrat Umar ye wo aap ne jo khabar hai zada ko hai ki na ke dar mein jo ya rabbi jo ma ta Sarah, min nisa'ihim, dekh pale
شتنا اخبر شتنا اي جدا ومومي دا سوال كانو لدنور شو لدنور قدا چكيم فيتا دي نور قتل رو نبي لدن ار في سارا كايوا چكنا يدا كي كامونا يدا كي چتو دا كو ما هم نا هم ما هاتهم دايو بياشو زيدن من دي مدش اخله پکې چې دا د دې خپل شزه د دې باندې ندی ان امهاته ندی باندې د دې الا الله ولدنه مگر هغه شزه چې چا نه سي ژوندې دي دا دې بيږي چې حقیقت نو اوبو چې سړی سې په دې دوی اوس شزه دا دی د وساتوراته بلکې سب استعمال والا پلور دا نو سارا پای او پړی په دې تاړي پروردگار عالم فرمی و انهم قد خال چې داس خبرې کو لا یقولون دا یی منکر من القول دیر بدترین لفظ په خبرې دی و خیرات ما سړی د پورا خالی دا سوچ نه دای په کول چې برو شتا سارا چه دام زو چه بونه نور شو آدم اطلب دای چه بدا بونده بدا شزا بونده و زو بدا نه اورسته دس نسواری جل که چه با نور نسواری جل دوستا دیگو دی صف سری ده پورا نخواه پروردگاری عالم فرمی چه دیر دا دیر دی خیلی دی غیرت خلاف دی اسلامی انداز بودی دی شرم خلاف دا الفاظ دی بیا غیر سرا پروردگار عالم فرمی دی لا یقولون منکر من القول دیر بدترین خبر کو اصل کی دی نور دا چی ارائی واشزا دا بودو دا سنارا بودوی نور چې درته نه راوو دا راوولی نه راوولی دا د بنیادامو دا خو د خدای خبره وو چې د نبی علیه السلام ټبرې یې داسې جوړې کړې دي د مسلمانې د پوره لکه خپله د ورور مور دا داستو لکه خپله مور چې دا خدای داس جوړه کړې دی مرور مرور دا دست تو مرور مرور یا پیچی سی جلو لیاد تو خوشی دا بی تو دست مرور مرور لکه تخبلا مرور عمر دیتا نمو لیاد آما شدا چه پوالی کولی کی دی دوی کولی کومر کی مرور کی دی چا تای رب دلن دای دست مرور مرور لکه چه سی جلو دا خو خدای کړی دی تر چک شوې دا دې پسې نور کړه چې دا به مو داسې نه راوړو خدا خدا خدای وکړي دا په لورې روس خلاصه پروردګار یې عالم فرمی چې دا دې نه وي په خلا مګر ډېر بد لفظ وزورا اشکورا در ویلی چه دا بود دستور نکام نور نور دا شکور بودشو نه دودا نور بیچن بیشو پروردگار عالم دا فرمی چه دا قابل خود دیدی دست الفاظ چه فورا مقام دیدی نظر نظر دوس دا خبره دی مسلمون سبب دا زناکه خوبیا پروردگار عالم فرمی چه زار دیر دی عفو لی و این الله بشک الله تعالی لعفو ما فیک من کلی غفور بخشید که دای زکان اول سر که دا خبر خو شریعت ختم کرده دای چه با دا هم دیدا شدن و کیشی نا چه دا خلکی عربی خیال داده چه دا خوش بیا بوسا دا چه دا الفاظ من لگیاری آدم فرمی چه دا بدترین الفاظ دی او درویغ الفاظ دی دا هایی
için çar nasıl olmuyor? Fel halka nedir bu nedir nasıl olur? Kudas nasıl nasıl fel salas var? Fel tamusa bu da lisa. Saza bu da kefara bu da. Daha mahta kudayı bakmaya ne bilmiyor? Vellezina hava halk yuzahiruna min nisa. شدنا زهار و شذاب جون دم را سخت ترینا با تعلق نه او لزیکای نر او کمیل که خبرم رو پروردگاری عالم فرمی چه داخل سوما یهودون لما قالو بیا با خپل خبرم رو دی دا سلای بشمون شی بیا خیال دایم چه دا شذا سر درو شده بوده شروع Дали че парчудора кабола му мина само кабола му штана даша да лус подан на работу беше мури де на работи во таму не е сара шурави када си увил че ша за пеовен че та па му хуршви ля та па му хуршви ля та па му члил шви за не вертови че па му де дангаре му пробкай шай шви ля да му ля да му Че дам фази му, били ви тамо ша за дам хова. Да ша за вода са ви дам е рома. Че танцу, да, калура си мърме рома, вяру си бяна до върта рома. Ка хат па е хинста ви ка да ша за, вода са ви дам е до рома, че танцу би рава, ка голамо ви, че голамо کبیا دا بلانون نوی بیا و پلا پسی دا سرائی دوی کیاشتی رجا پلا پسی نسی پلا مطلی یواری فکر کبی مورمی کتا بے بیانت شد کبیا دا سی عمر کی و دا سرائی دا دا زبی مور و چه دی رجی دی دیولی کابل و نا نکرا دا سی عمر کی من سبو و دا سمی بیا و شپیتہ کا ستا دائیز بگا چاہا درمیانا کی مہمانے پا بزوری نہ کیوی دمرا پیسے وہ شاندی مسکیروں تا پانے اور اس نے خدا شزا دے دا شزا دو اور تا راو دو اس نے ملاولائی سے چھ دین نبی کریم پچور زوان دے دا راو والذين خلق يظاهرون جاء
جدی زهار کو داد مور سرا دشزه دخبل مور سرا مشابهات جور کو من نسائی دخبل شزنا ثم یعودو لما قالو یدی پچچ پشمونی جی گرزی در خبر ناچا دی کڑیو یو خدا میچ مسوی من جرمونی مور شوی لیر بونی مور شوا لیر خور شوا لیر لیر شوا لیر درور شوا چه کی ما شدا همه شاس نیتا نگرم چه شد اخبال شدا دی اگر سره اوگانی خور لیر مور درور خوشی دا چه تر چه مراده دا که فران نمی پرکری دا بیان تا شده بونی ندر تا روکش البته که ایو سری اول че вас прежва аде де мурмуни ет шанс. Хука кала е шаза, уни во не шура проми. Парвардигар я Аллаху фами, бя фатахриру ракабатин мукминатин, бя у азудави, ю гулам ка нарви ка шазави, ка муминви ка кафирви, фатахриру ракабатин азудавалли ю гулам ди, من قبل آیات ما سا پدر مختا چه داشت دادن ایو نزدیکی جی ایمرام دارو زالی کنتو عزون بی دا خبر بوده دوستا ای کلمه ویین که ده خدای ده طرف نمسیات یو ده خبری خبری دا در تمانی مسی چه دا سمانه دو جبا خودت زندر زید در گراز ورکاوا دا سزا اومانی من شیبیه و دا سزا دی ایمانت با شکل نکشه پرانه که غلام از اون کسا او بودای بلا پسید دوی میاش دیلی جیدی بیا ایمانت تایی لیا چه دلی واسی نبی واس نمانانا چه گرمی دو نیشنی ولای لکا دیر بودا لیا مریز چوب دا سوی چه آقا کشه دلی دیلی جیدی نیولی و چون عمر کمیلیت نبی تر مرک دیلی جیدی یا آس میں تکا ستا کئی جگہ مہین رہے رکی مات ذالکم دا خبرات و عزونا بے و دستا حواز کی جی نسیت کی جی دفلائی دے طرف نا واللہ اللہ تعالی بما تعملونا ہر حوز جت اس کے خبیر در خبر میں کام تا پچکی کش مراد ہے زدر خبر میں سے سب دیوینی بھی بھی اس مامان کی دیکھے فمن لم یجد چاچ دا غلام نمی نرو چیزت کرنے ہوئے سب غلام رشتہ رہے فسیام شہرین متتابعین بیو دا سرائی دوینی رجی نسی دوینی اشتی پلا بسی من قبل آیت ماسا پا مکی دی دینا چدا شدا تاویر مزدی کی جی فمن لم یستطع کدا سی انسان و بودا لی مریض چدا رجائی بودا نبوس نیوائی شما ندی ورستی مزرد کی دا امید و چدا یوشا شی که بودا وی بودا ورش کی جی نا زنی دست بیموری نیچه آقا ایلاج نکی جی چه ده ورستی امید نو کمیم و رو فیل خان خدا امید رو چه علاج و یوشی بیده خیر ده سامر رو خدا شد دادم رخ بلا پیوات زن که کچا که میده بده غی که اوکشی پا گوشی زوی که خدایو آده میره ده شد بولی و رو من ده دار و کات نوی سر شده چه کلا دا کچری رجی واس نو فمن لمی استطیع چا چی درجی دینی ولی واس نو فإطعام ستين مسكينا بيو مري وكنيش بتا مسكينون تا كيز وغا دا حكم زكاة النظر وفخلهم إيماننا وولي كلمي دي دا جامع لرمها إيمان سبيت شجارة مالها بيو ذالك دا حكم دي دي قرده لتؤمنوا بالله چه دی عمل بانداز بوده دوسی دی ایمان رو رلی مظاهره و که پا اللہ تعالی و رسولی و پا رسول دی خدای و خلو خود دقیقا چک میں نکاو رئیسا که تو ناشا مومینی روز دا
افغانستان او رومانیه بیا دا د کیسو کاچ د خپل نوم ثابت کا دا امان وګور پته سو دا واتل کا حدود الله دا د خدای او قرار نقشې لیکلو دا غنا ګولې دې نه کاوای نه پېښای دې څاوا مستر تر پیغمبر دا د خدای او نقشې بيڅلې او چې څو دې دا غنا ان کار کو نه مانی چې ما بدو دا تاسو وللكافرين للقران الخلق چې د حکم نه منکر انکار وکړو د نورو د مؤمنین سره خبره وکړو مشرکونه وړاندې چارې دا غنا انکار وکړو بیا د خلق د پورا عذاب امین دردناک عذاب دی تام دا زمان چې د ښځې نه پښتو څه شی دا الفاظ دي خالي د ښځې سیخ فریاد خدای او دې ته څوک نه او بیا دا الله بیا ورته کا بیا ورکی کیسه نه یو سا لوانه ګرځي خلیل پرېږدا ما چې وې کسي لدا کان غرام چې په ونه خبره ده په ځلې ځلې نه کافر سر مخ نشته حضرت کې مې ځنه ځنه خو بي دا بدترین د خدای دشمن په دا سوبر کې دا مو کوي بیا په لا مو کې دا مو کې چا غریبا دې له اوسم دې بیا وړو نه کارش دې تبا کړای نه وسته د خدای دشمن تا مو کا وی کلا چلو دولتا څشتا تا مو کا وی مېنا سیستم لا و خپل کور کې بیا وړي کې مال ماش دې یو کیو وړي ورنا کو پدا کې شته هر دې چالا در کو یې د خو سم ونا دی د خدای په کار کا کړی دی سړی یې ویلا یې سخري یې لري نه ټول بدترین د خدای نشه даде пошто не имам да и даде пошто не ислам да и даде пошто на шариат да и шариат руала де хурай ба не дама че де сам не е пшипове де шариат де шмал и там Парвардига Алам фарми инна лазина якина нахал юхадуна Аллах че мухалифат коли Аллах و رسول الله و د خدای د رسول د خدای حکم ور تمالیم شو د رسول حکم ور تمالیم شو د دې مخالف رواجینا عادتینا قانونینا کله بادشاهی وي کله عوام دا ټول ټول د خدای قانون د قران دی که بادشاهی د قران خلاف قانونینا جوړوي که هغه پښتین وي کاکیم کون بی که عرب بی که عجم بی ده ده قرآن خلاف رواجینا کانونینا جوڑه لی پروردگاری آلم فرمی آغا خال چه ده مخالفت کو ده اللہ و رسوله ده رسول ده اللہ کو بی تو ده خور و زمین کیجی کما کو بی تلذین من قبلیم لکتی رومتی نکی چه چا ده خدای ده رسول مخالفت کا آزلیل شمیدی بیان شمی آدی آنا پدا اخپل مکی دینا پدا اخپل آئیریا کی دینا چه چار اخلای دی رسول دی کانونی نا گاب جو کرائی دی فیوریزی چیب دو بادشاہ بی صدر بی وزیر آزم بی مشار بی ناوک بی پلونائی بی پلونائی بی خوبی چه مخبال آئی در پاکستان دا کانونی نا دا شریعت خلاف کانونی نا راودی مشرف یوز در بدار خالی در نمشیم دوان ایج پاکستان دی آروه چو دی بالو سب سب سیج بدار هم دیر چه چورا ایو نواز شریف کو خدای بیزد که حضور دا شاید چه دوان دانا چه دیو فرشتا بای چه دی شریعت بیل کانون دا یعنی پاکستان کې چې یو د وزیر اعظم یې له دې صدارت له دې دغه نه یو لره شوای دی ا بیا داس لره شوای دی چې بیا زمين شوای پر
دیگاری عالم خدا غف پلائی بی چکلان کس سوچ میں وکی خدای پا گئی چناو پا دنیا کی ہر زمین بی لکا چرگی چی تیر چاند خدای دی رسول مخالفتی نکلی بی نکا آچی زرین شوی بی وقد انزلنا اسرا دی چی تیر نزل کلی بی مومتوسا آیات بینا زمین بھی و بیا پا قیامت کی ولی کافرین آدھ قرآن دا سے ممکنی نی چلی خدای دی رسول کانون نمانی مسالا دا چیو سالای بشریعت نصر دا مطمئن اللہ وسلم چیو سالای بشریعت خلاف بود لکا دیا کشتو دیا شدی دیا میروسی و دیا کسی دا تلوکینا دا روگونی مخالفی دیا چکی کو چکی کو بیا د خپل ګرام بیوني مجرم یې بیوني ونهګوري دا ونهګور دی کافر لیکن که د خپله پښتو که د خپل قانون که د جمهوریت قانون وي که د بلې قانون وي که د پښتنې رسم و رواج وي که هغه وسیلي وي که هغه اصول ژاکوکو چې په دا کې اصول دي چې کله څوک ویي چې دا د شریعت د قرآن په قانون دا دې هیڅ د رواج مورا نه راشه یا د نن سبا وخت سره دا نوی د جمهوریت قانون دا شدای د قرآن و زړې کیسې دي دا بچلیږي چې دا څوک له خپل رواج خپله پښتو خپله ادب دا د شریعت په حکم نه شروع کړي دا کافر مطلقاً کله کې بد کوي بد ته چې راوړي کله یو کور کې نه راوړو نه راوړي بله کوي بیا هم دا د کافر کېږي دا سړی خو که نه راوړو د راوړو بله پروردګار عالم فرمي وللکافرین د قرآن داسې منکرینې عذاب مهین په قیامت کې بیا د ذلت ول عذاب دی دل توی زلزله و قیامت کې به د ذلت عذاب وي ادې قیامت رز یوم یبعثهم الله جميعا ادې قیامت پر رز کو دې چې کله پروردګار عالم دا عالم ټول ورته کو فینبئو بیا هر سړی خدای خبروي بما عملوا په هغه څه باندې چې عمل یې کړی دی چې تو پروتکشن داس کړي دیلی بی غریبی آجیز شز سرا دی دس کنی بی پا مون دی دس زلم کلائی و دا دی کلائی و دا دی کلائی و شز را خدی چاکش تو سیرو پتسا که بیونی نا لیا دی پا مسکینو لیا دی پا رات لیا دی پا قوم پا خمال دا زلمی نا کلی بی پروردگاری آلم فرمی احصاه الله دی تو زهار هر یو عمل خدای پاکوی چه مو گانوائی دای شمیرالای مدای یود محفوظ یشتای و نسوهو و دی در خلقی اخبر بات گرمی سوانا باری نو کودو نی دیار یک کنه دی اما دی تو دی من اولی نا دی تو دی من برا که تو پخبل کن که دی خبل شزی سرا دی خبل عجیزش آغت سواسی لیا خپل بوتونه کمزوری دی لیا دی خپل رواجي نه په شریعت نه ښه بهلي دي چې نه دا زه نه پرېږدم خدای پاکوی احصاه الله د دوس دا بدعملی د هر یو انسان خدای ګڼلی دي و نسوه او د دغې ګناه نورې خلقې هېرې کړې دي نو چې دا مې کړی دی بیا مې دا کړی دی دا رمضان میاشتو ساعتی یکی میخواد دادم چه میشتوس یکی سالی دست نگیدی یا من ورزی رو بکنی ورزی بودن کرای دی یا من ورز زنم سیونای کرای دی پروردگاری آدم فرمی و الله الله تعالى على كل شيء شهید دی دوست با هر عمل بوده با هر کرا وڑا بوده حاضر دی
وینه ورور وو متمالین دي باندې خبر را چې دردانو کې یاد نه یې مسافر چې دا وروه دي چې شوکا دا یې چې په مور شو او مور شو تاسو تاسو دا تاسو په مور شو یې د نور شو یې فاتره مطلب کې دا د چې را نو د دوه دې ساتمنو د سشراو دا دا فاز چې را زو د تاسو د مستې کې جوړ د خپل نور سره چې دا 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 سهاري دا چانسې پته چې څه شي چې می پاست په خوا ته و چې اشا زه باندې اوس په دې لا ماشه دا شو او وی دې ستوري دا فراده دا به ما څه مشکل را خبره نه وو چې دې ستوري زیا قیامت ولانا ایا دې تر چې په خپل او دا څه چې بل غاده یې تو سره وای او رمضان میاشت کې اوس په دوامه درې ماره سردی وشي چې دا یو نشته چې په دغه سیس شری کوڅو بیا ستړي نه مخته پیراکیش بیا بیا چې په دغه کې وخت ووزی چې ستړي په دغه نشته نه مخته په روشي د تیر رژه په نه خاوږي بیا په کوم ډول دی چې په ستړي نه نه ورسته دا رژه کوڅي چې نه وي تم لیفتا د پښو ووزی عبادت کومه کې رژه بیا شي دی مودي شي په تیر باندې چې خدای پاک خو به وانه دا وانه دا وا پاتو بای استغفار مخته به قران دا د کفاره او چې بیا څو دا په بوک نه غاړي بیا خدای په دا قامت چې کی بیا شون بیا شون پروردګار عالم دا مشو ستاو چې کومه نو دا بیا مخته فی کو او افو دا وانا بسم الله الرحمن الرحيم.